ډیر کړه تیر خلکو ته په مانځه کې وسوسې خیالات سوچونه فکرونه راځي او هغه بیا په مانځه کې نه پوهېږي چې یاره ما څو رکاته وکړل قرت مې صحیح وکړه ومې نه کړو رکو مې صحیح وکړه ومې نه کړله سجده مې وکړه ومې نه کړله نو د دې د حل لپاره یو طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلې ده د نبي علیه الصلاة والسلام یو صحابي دی عثمان بن ابي العاص رضی الله تعالی عنه هغه ته هم دا معامله راغلی وه نو هغه راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم قاله ويا رسول الله إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي ويا رسول الله صلى الله عليه وسلم شيطان زما أو زما دمانز أو دقيرت بمنز كي حيل واقعي كيكي مزرا ماني قرورت كي قيرت ماني قرورت كي سوكم يا رسول الله نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتو فرمائل وإذاك الشيطان يقال له خنزب دغه شیطان دی او دته خنزب ویل شي خنزب شیطان فاذا احسسته کله چې تاته دا معامله راشي په مانځه کې ته خیالات سوچونه او فکرونه راشي وسوسې درته راشي په مانځه نه پوهېږي چې څو رکاته مې وکړه څه مې وکړه او څه مې ونه کړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو درې کاره وکړه یو فتعوذ بالله منه ته په الله سره پناه وغواړه د دې شیطان نه داسې ووایه چې اعوذ بالله من خنزب په مانځه کې اعوذ بالله من خنزب الله پناه غواړم په تا سره د خنزب شیطان نه یو دا دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وطفل علی یسارک ثلاثا داسې چپ طرف ته مخکه او درې ځل توکل وکړه تف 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 درې ځل که په رکوع کې ته وسوسې رالی که په سجده کې په هر رکن کې ته نمانځه دا وسوسه راله بس داسې معمولي چپ طرف ته مخکه او درې ځل دا توکل وکړه نو دا صحابي فرمایي چې ففعلت ذلك دا صحابي وي ما دغه کار وکړو نو په اذهبه الله عني الله دا شیطان زمانه ختم کړو بوی ترانه دا وسوسې دا ټولې الله زمانه ختمې کړلې نو کوم خلک چې هغه په مانځه کې خیالات سوچونه او فکرونه ورته راځي په رکوع کې سجده کې قومه کې نه پوهېږي چې یاره قرت مې وکړو که ومې نه کړو فاتحه مې وویله که ومې نه ویله رکوع مې په څه طریقه وکړله رکات نه څنګه وشو نو دا دې درې کاره کوي دا سړی یو خو دې داسې وایي چې اعوذ بالله من خنزب دا دی وای او دویم دسه چپ طرف تری مخ کی خیر دا گناہ نه د پمانځ کی کپور کو کی ک مسجدہ کی توسوسی شروع شي پر حالت کی پمانځ کی دسه چپ طرف ته لمما مولی فاو کا او درې زل سی توخ توخ کا په دې سره به الله پاک ستا دا شیطانم ختم کی ستا دا وسوسی هم ختم کی او ستا موږ ډېر په اسانه یو دی په خوشو وزو سره ستانه